بخانه غواړم خو لکتا سو پویو ما ډیر خلک پدې باندې نه پويږي چې لکه دا دې سوي کنه ډیر مرګري بلکې خخه ایجوکیټډ کسان چې کم دي نو هغه پدې باندې چیرې نو زه لکه د دې ذهن ته دا خبره ورچوم چې دا د رحمان بابا کلام دی او د رحمان بابا کلام چې کم دی دا صوفیانه کلام دی نو کله چې صوفیانه کلام شو نو دا بیا د الله د الله د رسول او د هغه د ولی سره تعلق ساتي دی بل خوانه ځي کنه نو دا کلام چې کم دی دا زمونږ د خوب نبی محمد صلی الله علیه و آله وسلم صفت ته دا غي هغه جوسه مبارکه هغه بابا په خپل خیال کې وړاندې کړی دا نو دغه الفاظ دي صد عربی دي صد پارسی دي نو که بده یو سړی نه پوهیږي نو هغه د ډکشنری وګوري ډیر اسانه خبره نن سبا موبایل لار څه زر په لاس کې دی نو ډیره مهرباني بخنه غواړم اخیره کلام د رحمان بابا شاهای شکرلب استاد په مخ کې پیش کوم ډیره مهرباني بدشی آکل او دانا سکا چک زا شیور دو خار حکم سکا مور او پلار خونک پر زند خدای غواړي چې بد بخشی ا دې سک بابا سکا یار ل یار پلوی لاس کلب یلیگی چلاس نرسی یار سکا اشنا سکا بخ پزور او پزر ند چاخ پل کڑے پدکار کے ناتوان سکتوانا سکا بخ پزور او پزر ند چاخ پل کڑے پدکار کے ناتوان سکتوانا سکا اے رحمان پتنگ اس وزید شغلے نورد شمی خندا سک جڑا سا تو شاہائے شکر لب گلوخ سازی مغمغم تو شاہائے شکر لب گلوخ سازی مرتب
सादा हुसन पासी पत्ती सादा हुसन पासी पत्ती कमा कुम